د افغانستان لپاره د متحده ایالاتو ځانګړي استازي توماس ویس په خپل ایکس پاڼه لیکلي چې نوموړي په واشنگتن کې د ازبکستان د امنیت شورا مرستیال عبدالعزیز کاملوف او افغانستان لپاره ځانګړي استازي عصمت الله ارګاشف کوربتوب کړی دی. ویس زیاتوي چې دوی په افغانستان کې د خپلو ګډو ګټو او راتلونکي تګلارو په اړه خبرې کړي دي. ازبکستان چې یو خاص رول لوبوي د افغانستان په اوسنیو چارو کې د طالبانو سره نږدېوالی لري، هغوی غواړي چې سترو هیوادو سره خپل کوم موقفونه چې دي هغه سره تبادل د نظر وکړي او وګوري چې په کومو برخو کې د دوی د نظر یووالی لیدل کیږي. لبل پلوه د ملګرو ملتونو د بشری مرستو د همغږۍ دفتر یا اوچا د نه اقدام کولو د بیې تر عنوان لاندې په یو تازه راپور کې ویلي چې په افغانستان کې د 15 کلنو څخه د کم عمر 2.1 میلیون ماشومانو او 500,000 امیدوارو او ماشومانو ته د شیدو ورکوونکو میندو په خورځواکۍ باندې د اخته کیدو او له دې کبله د مړینې له ګواښ سره مخ دي. د بودجې د سخت کمبود له امله د راشن ورکړه هغو ټولنو لپاره چې اضطراري لوږې سره مخ دي د 15% څخه 50% ته راټیټه شوې ده. په همدې حال کې د خوړو نړیوال پروګرام سره له دې چې د بسپنې سخت کمښت خبره کوي وایي تېره میاشتې په افغانستان کې د 70,000 سیلاب ځپلو سره مرستې کړې دي. تا پایان هفته گذشته د تیرونه تر پایه مونږ وکولای شول چې د بیړنیو مرستو لالارې تر 70,000 زیاتو سیلاب ځپلو سره په 15 ولایتونو کې د خپلو سیمه ایزو دفترونو په مټ مرستې وکړو. تقریبا 3 په 4 دا مرستې په غور، فاریاب او د بغلان په ولایتونو کې ترسره شوې دي. دا ملګرو ملتونو د بشري مرستو د همغږۍ دفتر یا اوچا ټینګار کړی کچیرې مرستو ته د اړو افغانانو د ملاتړ لپاره پر وخت اقدام ونه شي کیدای شي چې له 6 میلیونو څخه زیات کسان روغتیایي خدماتو ته د لاسرسي څخه محروم شي. احسان لاریوزی، امریکا غږ، واشنگتن.